السلام عليكم دوستانو امید ساتم چې تاسو ټول بخیر ملګرو نن سره یو داسې ویډیو شیر کوم چې تاسو به ډیر حیران شئ تاسو مخکې په ټیک ټاک یو بوډا بابا لري دلته بس دا یو بوډا بابا او ټیک ټاک او د دې پیسو دوستانو په ټیک ټاک یو بوډا خزر هغه تاسو دا ویډیو کتل لاول په ټیک ټاک کې دا بوډا بابا اوس په کې دا بوډا خزر اله یا پختنه دا یا پنجابی دا چې هر څوک دا یو تور سره خدا کنه یو بوډه خدا کنه نظمون کې داخله کې سکلی دا په کوم لار باندې روان دي اک پختانه دي که پنجابی دي دوستانو بجلیګر بوډا مخ کې یو خبر کړو ولله دی بخي چې زمون بر روان مخ کې دا ټول ډبل دي کاغه الګ ته بجنه دا بجلیګر بوډا وفا شو ولله دی بخي سره دا خبر دا خبره چې کومه هغه حقیقت شو د مور وادم دره دویم میړه ته ودیږي که خزم دویم سړی ته ودیږي که خورم بل و سړی ته ودیږي ولې ګډیږي تاسو ذلیل قوم نه به دا ذلت نه وځي اوس دا بوډۍ بیا چې کومه د دې دا وخت ته دی د دې دا وخت ته د ټیک ټاک دی دا سکي په اخري عمر کې ځان شرمای اخري ختمه ځان نه تباه کوي زه دې ابیا ته یو درخواست کوم چې ستا دا عمر چې کوم دی د ټیک ټاک نه دی ستا دا عمر د الله نه دی او ذکر کوه او د خپلو د بچو خیر غواړه نو تر را دې مال اخري خاتمه ځان لغړ کې او تباه کې ته د اوس نه په دې په دې عمر کې ته ټکونه واخې د خانډي جې او د فیضان ګلستان آیو خبر دا ویډیو مې کتله چې ته ځوانه مې چې تا بس کول تا خو بور په خوله کې وړو اوس نه تا کمې نخرې کې قسم په تیار نخرې کې لکه چې د شپاړو کالج نه ده داسې نخرې کې ابوډا ابا چې کوم دی اغم ځان غر کو اغم ځان تباہ برباد کو ټول خلک پسې خبرې کوي او د دې ابې پسې ټول خلک خبرې کوي سو غوړي چې زمونږ د مشرانو پسې خلک خبرې کوي خو زمونږ مشران د ځان سټ کی کنه دوی د ځان سټ کی سو په پسې خبرې نه کوي چې یو بچی ته دوی وی چې بچی دا کار م کوا دا خبره نه ده دم ټوب دی چې ور دي چې بابا او به تا چې دا کار کوي نو په هغه وخت په دوی سره جواب ورکړي دی ماشوم له تاسو ځان سټ کې تاسو دا واړه ګوري قسم مخته دا واړه تر ضروري دا ستکل تاسو نه کوي چې تاسو په کوم کوم نخرو باندې دا هر څه کوي زما دا یو درخواست ته اوسه چې بس الله باندې غلار باندې رب الله رضا لرنه کې هدایت وکړه ځان له خیره ختمه مو غر کوي او په دې دنیا هم د بس خلک خبرې کوي په دنیا خو به بس غواړي ټکولي تاسو به پیسري یا یو بابا پکې لا پاتې چې اوس پکې دا به مراله وري اوس تاسو د دې نخرې مخ کې ګوره چې د دې کمې کمې نخرې دي داسې نخرې کې لکه د ول لسو تل لسو کالو جونې چې کمې نخرې کوي خدای خو دې تباو برباد کابه ځان دې مشرمو ټول کام دې مشرمو ستا دومره څوک په خاندان کې نشي چې تا ته وایي چې یا به دا ته سکی بس الله دې ملګرو زموږ په ملک باندې رحم وکړي الله دې په خلکو باندې رحم وکړي.